لا وطن خلق رابولي د میړانو معرکو ته، لا وطن خلق رابولي د میړانو معرکو ته، لا هغه ژڼي ژوندي دي چې تر هوډه قربانیږي. لا وطن خلق رابولي د میړانو معرکو ته، لا هغه ژڼي ژوندي دي چې تر هوډه قربانیږي. لا خوریږي نیمو شپو کې د طوفان غاورې چغې، لا خوریږي نیمو شپو کې د طوفان غاورې چغې، لا د غرو له جمدرونو سیلاونه راکوزیږي. لا د وینو واټ پرانیسته لیونتوب د لیونو ته، لا د وینې واټ پرانیسته لیونتوب د لیونو ته، لا په پښو کې د مستانو زنځیرونه سره شلیږي. لا د ځمکې تناوونه لاره باسي زلزلو ته، لا په باد او په برېښنا کې ګردشونه رارسیږي. لا د رزم ګرمي شته ده زموږ په مټو کې دننه، لا د رزم ګرمي شته ده زموږ په مټو کې دننه، لا زموږ په پښتون زړه کې د ایمل چغه تاویږي. لا د رزم مجلس شته ده زموږ په مټو کې دننه، لا زموږ په پښتون زړه کې د ایمل وینه چلیږي. لا په جنگ د تخت او بخت کې زموږ لوبه ختمه نه ده، لا په جنگ د تخت او بخت کې زموږ لوبه ختمه نه ده. لا همت د شیرشاهی ته همایون له آسه لویږي. لا د لوړو وریځو شاته عقابان وهي وزرې، لا په هسکو سردرو کې افغاني غرور ورزیږي. لا د لوړو وریځو شاته عقابان وهي وزرې، لا په هسکو سردرو کې افغاني غرور غوریږي. لا د خپلې خاورې مینه موږ ته وایي چې راپاسئ، لا د خپلې خاورې مینه موږ ته وایي چې راپاسئ. لا خوب وړي د پیړیو له خوبونو راستنیږي. لا زموږ په کلاګانو پښتني حیا خوره ده، لا زموږ پر کلاګانو پښتني حیا خوره ده، لا زموږ په دروازو کې غیرتونه پالل کیږي. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیریږي، یو باتور ملت غرقیږي، یو مضبوط وطن نړیږي.